الله پاک په یو باندې 300 په بل باندې 600 په بل باندې 900 درجات الله پاک بلندي. نو دا شو دا 300 درجات الله پاک په صبر باندې ورکي. الله تبارک وتعالی بالصابرین تا کم خلق صبر کئی اللہ تبارک وتعالی بدی تا پورا پورا اجر ورکئی بغیر حساب کتابا. ما خطاستوی چی دا صبر کون کی سڑی دا عمل نامہ اللہ تبارک وتعالی نکلاوی. اللہ فرمائی مال حیا رازی چیز دا صابر سڑی عمل نامہ کلاو کم زما عزت مندو. نو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دا قیامت پورز با یو منادی آوازو کی چی صبر والا ادرے گئے کم خلقو چی پا دنیا کے صبر کردے آگی ادرے گئے. وی سخلق با ادری گی وی اعلان باورتوشی چی زی جنت تا جنت طرف تروان شے. فرشتی بورتا وی پلار کی بے ادری چھت روانے وی مونتا اللہ فرمائل چی جنت تزے. نو وی دا فرشتی بورتا وی چی دا حساب کتاب نمخ کی جنت تروانی اغیب ہوتی آو مونگ دا حساب کتاب نمخ کی جنت تروانیو. وی بیابت فرشتی تپوسو کی دا خصوصیت چی تاسو تا ملاو دے تاسو بلا حساب کتاب جنت تروانی لخپل تعارف را سرو کے چی تاسو سو کے اغیب جواب ورکی چی مونگ صبر کون کی خلق یو مونگ صبر کردی پا دنیا کی. نوی پرشتی با تپوس کے وی تاسو سنگ صبر کردی. نو دغا بندگان باورتوئی کم خلقو تا چی امر شوی دی حکم شی جنت تازے وی یو صبر مونگ دا کردی چی دا اللہ تبارک و تعالی پا عباداتو بانی مونگ صبر کردی خپل زرونا پاگی کم دا اللہ دا عباداتو منو محبت اچولی پاگی کلک ولارو. او دویم دا چی دا اللہ تبارک و تعالی دا ناپرمانینم زان روکاو کردیو. سونا ممنوعات الہیو سونا ممنوعاتو اللہ داغینا منع کروا داغینا منگا زان ساتلیو. دا سود خورین منگ زان ساتلیو دا چغل خورین منگ زان ساتلیو دا غیبت منگ زان ساتلیو دا کرنگ نور ناکار کارونا داغینا منگ زان ساتلیو. دا دی وجن منگ تدا حکم کیگی او پا دنیا کی مصیبتونا کپا منگ راگلی دی منگ اگا برداشت کردی دی پاگی مصبر کردی. نو چکل دا خبری ورطا اوکی وی پرشتی بورتا وی چیزے شابیزے جنت تخا تاسو صبر والا خلق ہے پتاسو دی سلامی او دا اخبا او دا اخیرت کور دا دیر خکور دے. حضرت داود علیہ السلام دا خدای پاک نتپوس کی وی ورطوی اے ربا کم خلق چی غم زده دی مصیبت زده دی غم و ترسیدل دی تکلیف و ترسیدل دی مالی یا جانی یا دا اولاد بزری سرا یا اللہ تاغیل سے جزا ورکے زما عزت مندو. نو وی اللہ تبارک و تعالی ورطا فرمائی چی دغا سڑی لزدا جزا ورکوم چی دتا دا ایمان لباس واچوم دتا دا ایمان جامی واچوم او دا سی جامی دا ایمان و تواچوم چی بیا دا دا جامی نلری کی گی. اللہ اکبر. نو مصیبت بانی صبر کول غمزدے بانی صبر کول دی دون اعلی درجہ دا دغا سڑی اللہ تبارک و تعالی دا ایمان جامی ورکی دا ایمان تقویت ورکی. نو زما عزت مندو پکار دادا چی پچا بانی سک اسما مصیبت راشی نو اللہ تبارک و تعالی تا متوجہ کی دل پکار دی چی مونگا کم مصائب راغلی دی چی اگر دا سی طریقی سرا
پاغي باندې وخت وباسو دغه مصیبت دا وخت دا سی وباسو چې کومه طریقه رسول الله مبارک خوري دا الله دې بالا تاسو لا عمل کولو توفیق راکړي الله دې موږ تاسو صابرین وګرځي الله دې موږ تاسو ندا سکار نصر زد کی چې الله په خپکیږي آمین یا رب العالمین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.